the bin sadar se angami meeting raho the tool is be sudur presidents of general secretaries of the executive council de the shube of the chis policy joda ki ya sa faisalau ki biya da pin subai tanzim bara aulan de chis azlau ki so tanzim including chizamukam elected members the PSRA salur member the out of 16 sari kul 16 nidam de the bound chidvi aga policy mutabiq dagdi puchali gi no da de zarurat wale pekh sho da ade waqt ki da zarurat za ka pekh sho de PSRA ke da DMOs the appointment khabar ala ch for district ke kam committee judegi the regulatory authority kam district wise set up judegi mudagi che kam head district monitoring officer age ye vi padi meeting ke dakh dada pe agenda ke rala زمون دے ممبر سر سے دوے سلیم خان سے او دو ممبر سپاگے کے موجود ہوں سلمان سے میٹنگ ممبر یہ سارے داغے اگر اسٹیبلشمنٹ جو لیتا داغے الیکشن کا وقت الیکشن تا خلق کو اس طور نامنیٹ کول دا سې یو سلسله وه چې کله مونږ د زونل کسان بدلول نه هر یو کس پسې لرې تښتېدو چې نه په دې شکل زه به تاسو ته دا ووایم چې پین زمونږ داسې د کلي خلکو یو مجموعه ده چې دغه د بلا بچي هېڅ نومونه نه پارټي پېژني نه رشته پېژني نه پیسه پېژني انسن شہرت دا پارا بالکل صرف اور صرف یقین زیادہ اس دلی سیکٹر دا پارا آغا مخلص خلق چی کر دیا گر آج مشبہ دا آغا خلق زمانگا قیادت تھی حیران شو برتا چی نچر تا چندہ واری نسا پیسی رشتے ہی نسا پلسے ہی نترو سا پوری چی چا سپت طریقہ بانی یا چا سو کیش کری نسا دا پریس دا پارا بسا کلم خبرے وہا ڈنگ کی کیو چھوٹ پارا داړو پر وین د ګول مخالفت نو تنه په لاره کې په دې ساري کارته هم نه په لاره یو د حکومت د حکومت مقابل لړې راغلي په باغي کوم خلې په لاره د سکول ريجستریشن کې کنسل کیږي نو څه پروا نه مختلف د بدنامول کوششونه کیږي خو نو څه پروا نه دا د حکومت په ذریعہ باندې زموږ کدا مشران د سکولونه دا یقین ساته دونه ټارچر شي چې د ورځې پنځه پنځه او شپږ شپږ انسپکشن دغه شي دوی زمونږ هېڅ څه ضرورت نه نشته دی ایجوکیشن هغه ټیک ټاک زمونږ د جیم ډیمانډ وو انشاءالله چې هغه به کېږي خو زما تاسو ته زما دا ریکوست دی چې د سنباسي سنبچاسي نوالا زمونږ دا سیکټر ډېر ښه په یو پورې اعتماد او ډېر ټیک ټاک ته روان دی چې زما زه خدا په خپل لغه باندې ته چې څه په فورم کې ناسې ما نو چې شپاړس کسان یې سلور تي او دولس نوري او ته خپله خبره په هغه باندې منوالي هغه منواو کې نو ته به ډېر ته ځان له کریډیټ ورکې چې شکر الحمدلله ما ډېره کامیابي اصل زه دا په دعوه سره یم چې موږ انشاءالله 90-95 مور دین 95% مونږ چې څه مونږ وې هغه مونږ کړو درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن
او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0324 844 78 28